require the default for it. Parts. This is the dig dig another the 19 machine, the tablet machine there. Dig regularly the punchuna. Push with the punchuna. دا د پنچونو په ذریعه جوړیږي برم پنچونه دي ختم پنچونه دي او پکې لګېدلي ډیانې پوښ ودا پیډر دی او ډیانې دي او پنچونه دي او د دې په ذریعه ته چلی او نور په دې کې څه موټر لګېدلی دا پکې ختم موټر دی پکې ورم لګېدلی ورم سره ویلاند دی ګیر دی ګیر ونسره دا د دې مین بریک دی مین دې نه دا بندېږي او دا مین بریک دی ډېر کسان دې ته کمپریشن مشین وایي او سوپر تنریکن مشین وایي دا دا تاویږي د دې په ذریعه دا جوړیږي او دلتا نا ویٹ کمی گی زیادی گی مائنس چی شی نو کم شی چی پلس شی سیوا شی دلتا نا ہارڈنس کمی گی دا چی کم دے ہارڈنس دیں ہارڈنس چی سیوا کے نو دا کے بے پلس کے بے مائنس کے کمی گی ہارڈنس شاید نا سیوا کی گی کمی گی او دلتا نا ٹیبلٹ ویٹ چی کم دے دا ٹیبلٹ دا گولو ویٹ کمی سیوا نور دا په بجلی دی خو لگا دا یوه رقم یې لگا ګولو د جوړېدو لپاره تل هم وسی تراو Come on.